زړه مې غواړي چې له تا سره واده وکړمه خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکړمه او هغه یوې هم راته ځان نه سم میړه جوړ کړی نو څه کې یو میړه د پاسه بل میړه وکړم ما ویلې راشه څه ناڅه واخله ما نه زما د مینې زړه واخله نو هغې ویلې زړه دې زه په توپ بولم ما د یو څو بورې اوړه واخله تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی تا سره په ور کې جوړ تازه کې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکې زړه رانه د صدر په مزده کې پاتې شوی او څنګه به دې پلار زما رشتې نه اوس انکار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کې پاتې زما او ستا د مینې صافوا وه خواپوا وه او د خټ نه د رقیب لوېدلې غوا وه خواپوا زما او ستا د مینې صافوا وه خواپوا وه او د خټ نه د رقیب لوېدلې غوا وه خو افوا وه او چا ویل چې لږ شراب او لږ چیلم پکې آزاد شو چا ویل چې لږ شراب او لږ چیلم پکې آزاد شو قابو مې ورته کړی بسم الله او ستا هم زما غزلو ته په پوزه اوښکې رالي ستا هم زما غزلو ته په پوزه اوښکې رالي او تا هم زما شعرونو ته ویل واه ښاغلي شاه حسین وراله چرګه سجي کړې ښاغلي شاه حسین وراله چرګه سجي کړې او دا خلک راته وایي چې دا غلا وه خواپوا وه او چا ویل چې په ټوکن باندې راشد بېرته سټارټ شو چا ویل چې په ټوکن باندې راشد بېرته زما هم د سوتلۍ بوجۍ بشا وه یخني متواتر یخني متواتر پکې پرنجي متواتر یخني متواتر او پرنجي متواتر او دا نه چې کله کله دي بیخي متواتر او زما یو زوی دی دغه دی چې دا یو چې پکې دغسې پنځلې شانې ګرځي دا یو چې پکې دغسې پنځلې شانې ګرځي او د ټول عمر ګوټلې دا کړي متواتر او کټونه سموي عین د پردي خیرات رالم کټونه سموي عین د پردي خیرات رالم او مال ته چلولې دي وختي متواتر او زلان زما یو زوی دی نو پرونه راسي ځان په ځای زلان د سټګر ومه پرونه راسي ځان په ځای زلان د سټګر ومه او پرونه راسي نشته د بجلي متواتر او د املا به دې د لام په شان ارومرو کږی په دې دې چلولي دي منګي متواتر او زه ستا کوڅه کې سل ځلې زکام وهلی یم زه ستا کوڅه کې سل ځلې زکام وهلی یم او ما ستا کوڅه کې کړي دي ټوخي متواتر د غټ سړي سره مې شر راغللو چې په غوسه کې مې ډغره ورکړه زه ترې 2-3 قدمه وروسته لاړم او چې نیکه ته ډاکټر ډریپ چړاو کو چا ترې تپوس وکړو بابا دې څه کو وی هغه په کلینیک کې چارج ته پروت دی او ما ورته وی د خدای ولی څه کوې هغه ویل د خدای ولی به ته یې مونږ خو ځان غریبان خلک